زما د زندګۍ د کتاب پاڼې نورې زړې شوې، هیلې مې پر نیمه لاره پاته دړې وړې شوې، او دښتې په دې ښې وې چې د یار د پلونو نښې وې، اوس مې په نصیب څه د شګلنو غرونو تړې شوې، او ستا د عروج برج ته مې څو سوي کرغې وکړلې، نن مې هغه جګې سترګې څنګه درته اړې شوې. ستا د عروج برج ته مې څو سوي کرغې وکړلې، نن مې هغه جګې سترګې څنګه درته اړې شوې. ډېر اعلی ماشاءالله. وی د راحت په بستر خوب به څنګه وکړم، زما او ستا ترمنځ تر څو به فاصلې وي، مینتوب د لیونتوب تر حده یوړم، لا پر هیلو به مې څو خاورې پرتې وي. ماشاءالله ډېر اعلی. او مینتوب د لیونتوب تر حده یوړم، لا پر هیلو به مې څو خاورې پرتې وي. اشنا ته دې خپله غېږ رانه چاپېر کړه، هره ورځ د رقیبانو نندارې وي. ماشاءالله یو ځل بیا تکل سه. اشنا ته دې خپله غېږ رانه چاپېر کړه، هره ورځ د رقیبانو نندارې وي. او انتظار او اضطراب راته یو شوي، ستا راتګ ته سترګې تل پر دروازې وي. انتظار او اضطراب راته یو شوي، ستا راتګ ته سترګې تل پر دروازې وي. او پرهرونه د چړو به خیر دی جوړ شي، هغه نه چې جوړ د ژبې په ارې وي. پرهرونه د چړو به خیر دی جوړ شي، هغه نه چې جوړ د ژبې په ارې وي. او زه یم تل د خپل جامد تصور مل یم، همدا خیال وي چې ستا کلی او کوڅې وي. ستا د سترګو ستا د مخ ډېر ارماني یم، د بدري تکل بس دا هیلې عصري وي. او د بدري تکل بس دا هیلې عصري وي. وی زړه د زړه پردې څخه وتلی دی، غشی مې سینې څخه وتلی دی. زړه د زړه پردې څخه وتلی دی، غشی مې سینې څخه وتلی دی. شمې د پتنګ جنازه وکړله، دود یې له لمبې څخه وتلی دی. ها ملنګ به بیا پر دې لار رانه شي، زموږ له کوڅې څخه وتلی دی. او مور لا د هغه طالب په تمه ده، پټ چې له حجرې څخه وتلی دی. او ښار نه لیوني ځکه وتلی، مور لا د هغه طالب په تمه ده، پټ چې له حجرې څخه وتلی دی. او شار نه لیوني ځکه وتلی دی، شار له دایرې څخه وتلی دی. شار نه لیوني ځکه وتلی دی، شار نه لیوني ځکه وتلی دی، شار له دایرې څخه وتلی دی. ما چې زړه په تا باندې بایللی دی، زما له ارادې څخه وتلی دی. ما چې زړه په تا باندې بایللی دی، زما له ارادې څخه وتلی دی. او ستا د بلتانه له تیغه لاندې یم، یاد د حوصلې څخه وتلی دی. بخشش غواړم دا یو بیت یې څه شوخ ده. وایي اوس ها د پخوا بدري تکل نه دی، اوس له یارانې څخه وتلی دی. اوس ها د پخوا بدري تکل نه دی، اوس ها د پخوا بدري تکل نه دی، اوس له یارانې څخه وتلی دی. ماشاءالله.